د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور د اسلام آباد نه وزیر اعلی هاوس په خبر تر رسیدلې ده. خوی قیادت په اسلام آباد کې شوه خوپیا میټینګ نه خبر کړي د خوی د نیولو خبرونه خواره شو وو. د تفسیرات تر مخه پرون اسلام آباد کې د پارلیمنت هاوس نه بهر د پی ټی قائدینو د گرفتارۍ په وخت افوا خواره شو وو چې وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور نیول شوی دی. اطلاعاتو لپاره د وزیر اعلی مشیر بیرستر ډاکټر سیپ هم د دې خبرې تصدیق کړو. وزیر اعلی سره رابطه منقطع شوې ده. شاید چې هغه هم نیول شوی وي. د غرنګ شاید خټک او نور هم افواه خوره کړې وه چې وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور گرفتار شوی دی. وزیر اعلی نن سهار وختي 4 بجې پر وخته د اسلام آباد نه روان شوی. نن سهار وزیر اعلی هاوس پېښور ته رسېدلې دی. هغوی پاټۍ قیادت د ټول صورتحال نه خبر کړی دی. وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور موبایل بند کړی و. 100 ګنټې پورې هغوی سره رابطه نه کېدله. ویل کېږي چې وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور په اسلام آباد کې خفیا طویل ترین میټینګ کړی دی. هغوی ته د چای دعوت ورکړی شو. په دې بهانه خفیا میټینګ شوی چې پکې اهم فیصلې شوي دي.